عبس جنبت روا د غفلت جنبت روا د قران شریف تلاوت کوا غیبتونه پریدا کنزل پریدا دروغ پریدا مالا یعنی خبر پریدا د خپل خلا خپل جبا د رب العالمین په ذکر باندې جاری کا قسم په خدای دے خدای بده دنیا هم خیسته کی الله بده آخرت هم خیسته کی فرید الدین عطار رحمت الله علیه فرمایي وی لب بند گوش بند چشم بند لب بند گوش بند چشم بند سر حق گر نبینی بخندن بابا وی دا شونډې دې دا خوله دې د غلطو ویلو نه بند کا دا غوږونه دې د غلطو اورېدو نه بند کا دا سترګې دې د غلطو لیدلو نه بند کا که اسرار الهیه او طبیا تا په دې خپلو سترګو ونه لیدل نو راشه او په ما پورې وخانده رونو د دې وجنه خدای پاک دې زمنګ او ستاسو محبت د خپل مبارک کتاب او د خپل ذکر سره نصیب کی.